دا هغه وخت چې د یو بل په خپګان به د ټول کلی خپګانو او د یو بل په خوشحالۍ به د ټول کلی خوشحالي وه. په دغه وخت کې او په نن وخت کې څه پرخ راغلی دی؟ یقینا چې ډیر پرخ راغلی دی. د دغه وخت ماشومان چې نن سبا د خپل عمر په نیمه ایسه دي، او ډیر داسې ځوانان چې په نن وخت سپینروبي دي، بوډاګان دي او څه وفات شوي دي، الله دې مغفرت نصیب کړي. دا ویډیو د 1915 کم سل چې زمونږ په کلي کې زمونږ د انکل واده شوه. د دغه وخت د پښتو کلتور ډیر ښکلی رسم او رواج چې نن سبا زمونږ د خوشحالو نه ختم دی. ویډیو را سره پوره وګوره، انشاءالله ډیر خوند به در کوي، او مخکې هم ضرور شیر کوي چې نورو خلکو ته ورسي. تاسو ګورئ په دې ټایم کې د واده خیر شوه، د کلي مشران، کشران، زلمی، هلکان ټول راغونډ شوي دي او زی په جنج پسې. په 1.5 کال کې هر څه ډیر بدل شوي دي. دغه ماشومان چې تاسو یې د کیمرې مخې ته ګورئ، دا نن سبا د بچو پلاران دي، او د کلي لارې کوسي هم هغه پاتې نه دي. ډیر بدلون پکې راغلی دی. په ویډیو کې زمونږ د کلی ډیر داسې درانه خواږه مشران چې نن زمونږ په ژوند کې نشته او د دې دنیا نه تللي دي، الله پاک ته ټول مغفرت نصیب کړي. د دغې ناستو مشرانو په زړونو کې ډیره مینه وه، محبت و، خلوص و، ایمانداري وه، او خپل منځ کې کلکه ورورولي وه. د دغې مشرانو کمی به همیشه موږ تاسو ته په ژوند کې محسوسیږي، ځکه چې نن په معاشره کې هغه مشر پاتې نه دی چې د کشر په سر د شفقت لاس راخکې او ځان ته رانږدې کړي. هغه کشر پاتې نه دی چې مشر ته د عزت په نظر وګوري. دا واړه نن سبا زمونږ د کلي سړی دي، څوک په یو وطن دي، څوک په بل وطن دي، ډیر په کلي کې دي. خو چېرته چې زما د ویډیو مخې له ورله، خپل دې وخت پسې برمان ضرور کوي. امتیاز سلوبای د ویډیو د ټولو نه ښکلی مرحله را ورسېدله. دا د دغه یو ښکلی رسم او رواج و، کوم چې زمونږ مشرانو نوم ورکړی و توڼه. په دغې رسم کې دا و چې د واده والا به څومره خرچه وشوله، څومره تاوان به وشو. په اخره کې به د کلي مشران ټول راغون شو، او خپله خپله حیصه به یې پکې واچوله، او د خپل وس مطابق امداد به یې وکړه. نو دغه رنګې به د واده بوج په چا باندې نه راته. څنګه چې تاسو ته ما د ویډیو په سر کې وویل چې خوشحالي به د ټول کلي خوشحالي وه، او غم به د ټول کلي په شریکه غم. حبیب رحمان 500 روپۍ. حبیب رحمان سره دی 500. حبیب رحمان 500 روپۍ وشو. حاجی ملنګ 100 روپۍ. ملنګ دی حاجی سیم خان 500 روپۍ. حاجی او سرخان 500 روپۍ. سرخانه
ورپسی شاجیان 500 روپے اوه سی ولادش کراوان آیا 100 روپے آیا جو تاثیر خان 100 روپے ویډیو چې چا هم پوره کتلی وي اندازه به ورته ضرور شوی وي چې څه پرخ راغلی دی په دغه وخت کې او په نن سبا وخت کې. نن سبا ولې زموږ خوشحالۍ پیکه شوې دي؟
ولی زمان مین محبت تیو بل سر کم شویده هر طرف تزن زنی ولی دا اصل که پرخ پا منکی ده ویدیو اختتام ترسی از ما آخری پیغام ستاسو طول دا پار داده سنگه چه بداغ ویدیو جون دې تیر کړی دی.